اکاونټ یې خرڅ خرڅولو کړی دی، د اکاونټ خرڅ کړی دی. والے زیادت خان نه دی. وعلیکم السلام. مننه. اکاونټونه څو خرڅې خدای دې پوهه. وعلیکم السلام. واو والله اميزنګ. اکاونټونه مرګولو نه ورکوم، هغه هم ټول چې نور واخلم د چانه هغه ول ورکوم او خپل نه. سره وعلیکم واقع السلام. دا ډبل ټاپ وکای و دراز ور کای زړګو دراز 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 لایف لا شیر فالو ده. شیر ور کای. ویلکم برو دبي کې. مننه، ثانک یو. مرګره تکړه شي تا یار، ته چې ما ویل چې ما سمزه ثانک دا یو سیم سنا. کې خراب کیږي نو تلاړې لاړې زیارت خان سکیناستي مردار رو اوکی سکیناستي. ته صبر وکړه، را به شي دلته بم راشي خلک راځي. مونږ ما سندل نه ډیر میچونه ګټي دي. خیر مانه دا وعلیکم دای السلام. و زینب ما ترور و یو ته سندل ترور سندل تا ترور وای دا بس کیږي یار. خد دا څه قصه ده؟ ما ګران اوروري دسته مشکل ده اورور جان. هو څه مشکل ده اورور جان؟ ولی اورور جا جره ته شکیل ولی والله څه مشکل چې رئیس کارتو ستا مزړه و چې په دې ساره کې دم. دا کار دی کنه؟ او ګره ډبل ټاپ ډبل ټاپ کوي په کاسو زناسته سندل راځي. مننه جار جار زینب کجا زندگی می کنی؟ ډبل ټاپ آلمان؟ نه انگلند؟ آلمان کجا بود؟ نه امارات. امارات دبي کې ده. ماشاءالله. ټیک ټاک ویلکم. سلام ګورو فرینس قطر ویلکم. سلام مننه، ثانک پرنس قطر ویلکم. تر از دل تک اسمان سبو کیا چر امش ته وګټو یار. یو وی غټل دې غوړې مرګرو دې کې پنیشمنت ته یار لا شیر کوي یار. یو وی غټل دې پنیشمنت ده کنه؟ مننه زړه دې باغل نشته پوزیټا پکې ولا صحیح غټ گیفت پکې ولا گیټ تک گیفت. وعلیکم السلام. دا به باندې ورکې کا دې باغل. وعلیکم السلام. ولی دلته مون خپل غپ لګم. ثانک یو. زه باغل خو وخت تا سنه و نه نه هغه سره دن راځه. آ پانیشمنت نه کوي مانه هغه بل باندې کوي. هغه د سې کس ګور چې پانیشمنت ورته کوي هغه لا کلین خره. وعلیکم السلام. ها مالا خو نه درغلی کنه زیره ولا ما بیا تا کو زوم راول راول. وعلیکم السلام. زه خپل کو زی. وعلیکم السلام. خبر اوره نه په دې په کوي کته دا آی ډی ولې خرڅه کړی ده؟ نه نه مړه را به شي آی ډی کې دوه هفته لګي په خدای را بش. وعلیکم السلام. ډبل ټاک یې مارګر لا شیر کړ آی ډی ټولا کړه آی ډی خرڅ کړه دا غل. وعلیکم السلام. ډبل ټاک یې مارګر لا شیر سندل والے ته په اور باندې کې دا خورا ترور وای. اے ما تاسو سره څه تعلق نشته چې تاسو خان خلکو ته دا خزه ده. ما تاسو سره څه تعلق نشته دا زده نه پیژنم. تاسو ما سره ټیک ټاک ته میړه میړه مې نه څوک نه پیژنې ما نه پیژنې. آو تمو میړه نه ته خدای ظالم زمګه ته نکاح خبر خو په پاکستان کې خلک کوي او دوی پاکستان دی گئی کې کوي د خو تمو میړه نه میړه په بلا سندل خبره پټه م کوي اس نه چې اخره کې خبر روزي بیا نه نه سم خبر نه شه دا سې د اوست باندې څنګه لګیا دا سندل سندل اجازه هوټل کې د باندې سره کړه وخوره ما زه د سرو پس نه ګرځم سره روزه نه خپل خورم. ته والے ته خو بیا جایل سپیکر ته دا والے پیو جوړاو کې. وعلیکم السلام. دلته خلک په خبرې وي زینب خدای دې خکا ویډیو غان خلک کوي سلام یې غر کوي. تم مو میړه نه پوښي میړه په بلا ولز ته ته وایم چې زه تم رور یې رور رور مې یې رور. او بالا و سره واړه د سې ورته ولې ځبانه خبره واړه و سره واړه برابر و سره واړه. شور مکو کنه مانی شور سمې نه لګي کنه خدای دی وا دې ته پتا قزور دې نه ورشته نه من زوس ولا زور نور اس زور ولا گئی درته نور اس زور درته ولا گئی دا قزور دې نور ته څومره لیډی دارک ز پنیشمنت نو کوسته دا ځان مختور کو څنګه ما تور کړ داس ته کو کا کینا کینا چا غټل یو کینا پنیشمنت وکا یو په یو شو اوس فائنل دې سندل. اوکه دا فائنل دې دا فائنل دې دا فائنل دې اوس فائنل
وس فاينل شو وس فاينل شو ورطورة ايه كي بوين يا مات ورطورة ايه كي ورطورة واو امين بوم يا مات دابل تاكو ايه دابل تاكو ايه لا شرك لا شرك لا شرك دا تاواي ليد دا تاواي ليد شكيلا دا تاواي ليد مالي دماغ دير على وخوال الخدايا تخرك كدل شرمونو بدي ليد وشار شور بوم ولا بشور نكم شور خب كم دمرا سيننگ رتاو گوه مات زندالا شيارة فاينل ورتكا گئي ورتكا مرگرو فاينل دي فاينل فاينل دي مرگرو پانشمنٹ والا تا دا یو گیم دبل تک ویلا شیر کنا تا دا پنزا گیم نو زما دا یو گیم ماڑے خو بیا لگیا چ کنا خدای تے خر کا کو در اس نکا حقیقت خبر دا باقی وعلیکم السلام دا نکا نکا خبر ما کو تمے رور یہ صحیح شو رور میں یہ رور چ ما تا چو کوئی زو تو ڈائریکٹ دز ڈاکا ما پنز دز زاب دز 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 کا میوٹ کو تاسو چغه وای مړه ورته کې کای زړګو خو صحیح ورته ولا کای هی مننه سلام نه ما پوي زه خو نه خبره کوم تاسو څه واسته والله کای اورم میوټ کړی مې استه دوانه مننه را باشی څوک براشی تخته باندې کوم پی سلام علیکم سلام چې فارسی بیشتر مفهمم زینب میوٹ کڑی بھی دے دوارا چکے باو ہوئی چکے را بنے بادی لگی بیخی را بنے بادی لگی آو کنا دیکھو شور جڑ کڑا ہوں سکون آگا جس کریزی بھائی ویرکم شکل رو را شکل رو را خبر آوار را شکل رو را اور ایک اچھے دارور سا دے بیا مویٹ کم کیر لگا ہوا تینکیو ساتھے مانا نا گیم مسا ہو کسی مرگرو خیال کا ہوئی دیتا ہوئی دیو خواب گورا اور ایک اتا اور بچہ آئی احمد اور بچہ پلا پچاس دلنا دا دی سیٹ شوئی بلتا ہے اور ایک اتا اور بچہ آئی والک اور احمد زینہ پانا دماغ دیرا خراب کړه سلام علیکم سلام تدا رور میرا سے خبر اچ کینو دا خڈیرا بد خبر خیال کوی خیال کوی خیال کوی اخر تا من کرو یار اللہ شیر کیا دل تعالی خراب دی کرے دل تنم سپورٹ پکار دے کن اگے دوڑ ہوتا سپورٹ کی دل تنم سپورٹ پکار دے اللہ شیر کیا ما سا وقتی او کس را لے دیتا پتا دا جگہ بے سر کی کلاڑے بے سلام نیمو کٹا خبر اڑے ما کو گیمو کٹاو زا14,000 دا لیڈ تا نخ کاری دا تا لیڈ نخ کاری چھ شے لیڈ دا دا لیڈ دا تا لیڈ نخ کاری چلی دلی لیڈ نوٹ وعلیکم السلام ابل اور از لیڈ مانا نا دی ہاؤ کون مانا نا اوف او سندل مارے چڑے میں کرا چتا میں بیا چڑے بیا گورا زما ڈارے کا او سرا واڑا
سر لاندې کا دغه سیټ باندې سر لاندې کا خپې بره کا دریم پنشمنت چې گاډي لاندې لاړ عمر خان سر لاندې خپې د بارا در کومه ګوره ما نه خو خبرې کړه تدری پنشمنت را کا زب یو اخلم تب دری پنشمنت را کا زب یو اخلم پلمات چی شه بار دریم دغه د چې گاډي نه بهر لاړ شه منډک جمپو نه لګو منډک شانتي گاډي واډي وازا गाड़े वाड़े मो है का ना गाड़ो वाड़ो सब को रहना लगी अभी देखो ये रोता है अपनी बार फिर पनिशमेंट के वक्त रोता खबर है ना देखा ना खुदा के बाप का सही पनिशमेंट का मेंढक की जंबे लगानी है एक ठीक है ठीक है मेंढक माता से मालूम दे कहता मेंढक पातिशो है खुती रहता वो खैस बदता वाला गोम जंप मेंढक तपختو के सवाई मेंढक तपختو के सवाई चिंजा के माने जंप ना लगवा साबा لاندې لاړ شه نو خو چې څنګه ماته څه پتا لګی څنګه جاب لګی تیر ته یو جامپو وکنه یو تو چاپو نه و ځی کو زدا داسې کوي زرت خان ورته وخه څنګه کوي زرت خان ته ورته وخه ها ماته یو کس وخه زرت خان بتاو زرت خان اسکو بتاو کیسے کرتا ہے مینڈک میں اسکو بولتا ہوں نا وہ 2 منٹ کے لیے وہ بڑے ناک والا فلٹر لگا لو नहीं नहीं थोड़ा कोई और ना उसके ताबर वका कोता का तस्मा परिशमेंट और दो तो चोकी ची माला परिशमेंट रखे जैस्ता खूरियम जगह परिशमेंट कर काम खूर तस्मा खबर लगवा को नहीं सकता चोकी रुष्टे तस्मा परिशमेंट मानो तो जरासान परिशमेंट दो लेकिन सख्त वाली दो परिशमेंट वका سخت ورکا سخت چا غټه پوز نه صحیح ده غټه پوز والا 2 منټه ولا غټه پوز والا پینټر یو غټه پوز سماره داسه دی بکواس ته زرت خان تا پکې څه کار ده تا پکې څه کار ده ته زینب زګړې دی وته وې ما دی ته وای زینب داسه تور شاعر خپل د خپل د شنو جوړاو کا اور دلته نه هم د ستر کا داسې کی ما کا و زینب د سزان جوړ کړه ده چلے خراب هي ولی دما هم کړ دی ولی خور باندې کوي مغه باندې نه کوي خور خور مکه والله بلاک کوم دی بس زه بلاک مچ د خبرې باندې مې بلاک کین نو بلاک مې کړه دلته څه کی دلته نه هم داسې تور بوزه داسې د طرف ته انا کو پښان دلته نه هم داسې بوزه دا څنګه چې دې کړي دا قصه وته وکړه تاسو کې چې ورته